السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مونږ راغلی یو دلته کې د ځای سلیکشن دپاره د نیو ایر پارټي چې کوم مونږ ارنج کړې ده د هغې ځای سلیکشن دپاره مونږ راغلی یو. دې ته الفاقه علاقه وایي. الفاقه دا په یو اي کې ده او دلته کې ریګستانونه ډېر زیات دي، نو ډېره ښکلې علاقه ده. مونږ خو د ځای سلیکشن وکړو، ډېر مزېدار ځایونه دي دلته کې او دلته د ریګستان طرف ته خلک ډېر زیاته توجه ورکوي. د هغې وجه صرف دا ده چې دلته کې دا ټول چې څومره خلک دي، شهري خلک دي، دی تنګ شي په خپل سیټیز کې چې کم بلډینګز دي، ډېر زیات روډونه دي کم. د ریګستان په حق باندې پکې دوه درې خبرې وکړي. ریګستان په حق لوازه سوبه مخ ریګستان لکه د خلکو داسې ده لکه زموږ چلته غرونه دي، سوات ته غریزه علاقې چې څومره دي، نو دا ریګستان هم د دې خلکو لپاره لکه دغه اهمیت لري. موږ هلته غرونو ته خوشحالېږو، لاړ شو په غرونو کې چې کوم دی نو سیل سپاټي وکړو، د هغه ځای د بوټو نه خوند وال، د هغه د ونو نه خوند، دغه شان دوی راځي د شګو نه خوند لري. دا دوی لپاره یو قسم غریزې علاقې دي او یقینا چې موږ هم ډېر زیات خوښو، ډېر مزدار هغه دی. انشاءالله پروګرام به په 1 تاریخ باندې په 1 تاریخ باندې به پروګرام ضرور وي او خپل چینل باندې به شیر کوو خامخا انشاءالله ضرور. دا زموږ یو بل ځای ته رالو، دا ځای هم ډېر زیات ښایسته دی او ډېر مزېدار ځای دی. په یو ای کې هغه ځای کې انجوایمنټ کېږي چې په کوم ځای کې شګې ډېرې زیاتې، خو په دې شګو کې دا ګرځېدل ډېر زیات ګران کار دی. څنګه چې دا ماما زمونږ مخکې ماما روان دی، ډېر زیات په تکلیف باندې روان دی، خو زه بیا هم خپل کوشش کوي او خپل ځای ته ځان رسوي. او دا زمونږ شاعر صاحب حسن صاحب دی. د حسن صاحب موږ سره د ځای په انتخاب کې ډېر زیات غټ خدمات دي چې دلته کې زموږ دپاره ځای سلیکشن کوي. تسکین منیروال صاحب وایي چې ښه ښکلې صحرا وي او ته زه ستا وي او ته زما وي. واه واه، زمونږ بېله دنیا وي. واه، دا هغه خوشکه صحرا ده او هغه د منیروال صاحب تسکین منیروال صاحب هغه شعر راته رایاد شو. زبردست مزدار ځای دی، ډېر ښکلی ځای دی، بلکل هغه د دې مطابق هغه شاعري کړې ده. تاسو حسن صاحب دا چپړې مولي وباسرې؟ دا لږ سړی د خپې یخې شي ورکه چې زه مو باسم. واه واه زبردست. په دې کې بیا ګرځېدل هم پکې لږ اسان شي. ها واپس شو یو څو ځایونه مو کتل، نور ځایونه هم ګورو چې کوم ځایونه خوښ شي. دا هغه ملګرو سره موږ مشوره کړو، د هغې مطابق به دلته کې راځو انشاءالله پروګرام به کوو. پاټې لپاره یادوم پاټې لپاره ځای خوښ مې ځای انشاءالله خوښ شو، مزېدار و. ایک تاریخ باندې به پارټي کو ډانګ ډونګ سره ټول به راځئ انشاءالله، ټول دعوت ورکړه ټول به راځئ او ګډېږو به بس. دا ځای مونږ سلیکټ کړل، داسې 3-4 ځایونه مو واخیستل، د هغې مونږ چې کوم دی نو ویډیو مو وکړه، د هغې مو تصویرانې مو واخیستله. ځایونه خو ټول ښکلي، ټول قدرتي ځایونه ښکلي، خو دا به مونږ خپلو ملګرو سره شیر کوو، هغوی نه به تپوس کوو چې هغوی به کوم ځای خوښ شو نو زموږ به په اتفاق انشاءالله او بیا آینده د 1 تاریخ پورې اجازت راکړئ، بیا به میلاویږو انشاءالله. الله په امان. الله ډانګان وې هر څه وسی دي.